ستا د ښه ژوند سرودونه به غږیږي، د سپرلیو قافلې به درته ناڅي، کهکشان به د قامت ته په سلام وي، د پامیر په شانتې دنګه غړۍ ګرځه. هرې خواته سرودونه دي د امن، پاغوندې غوندې د سولې واورې ووري، د ژوندونه او آبادۍ سندرې وایي، د وطن د ازادۍ سندرې وایي. د ژوندون او آبادۍ سندرې وایي، د وطن د ازادۍ سندرې وایي. خپل بچي دي د لستوڼي بډ وهلي، نوې هیلې ارزوګانې ورسره دي داسې وایي. د دنیا په نعمتونو به یې ور نه کړو، څه ګورګورې او مومانې ورسره دي. ته جوړېږي دا سختۍ به دې شي تېرې، ته به بیرته د نړۍ د اسمان لمر شي. خپل بچي دې په قوي عزم لګیا دي، ته به بیرته د آسیا د زړګي سر شي. دا حالات به سندریزې حماسې شي، را پیدا به نوې هیلې ولولې شي. ورکې ټولې به ګیلې او وسوسې شي، هر طرف به د عرفان بلې ډیوې شي. کنګل شوی لونګین به دې راخپل کړو، ارزوګانې به د ستورو میلمنې شي. اژدها د زمانې به لا خجل شي، برند سترګې به دې لا له خیاله سرې شي. زه به ګرځمه په غرو کې او شپېلۍ به را سره وي، دا به وایم څو ټپې او څو سندرې مې راوړي، د جانان وطن خبرې مې راوړي، د جانان وطن خبرې مې راوړي.